ستا جانان ډیر خوله کزما جانان ډیر خوله دے ستا جانان ډیر خوله کزما جانان ډیر خوله دے زچ زک ازیلا چې دا چا جانان ډیر خوله دے او ګلا ته د خپل حسن خلا باندې نازي ګما ګلا ته د خپل حسن خلا باندې نازي ګما تا نه می پسو چنده سیوا جانان ډیر خوله دے غزل یو سو شیرونه چته ونه د لوانګي کدی ونه د لوانګ دا چته ونه د لوانګي کدی ونه د لوانګ دا ګل ته د ګل پرنګي ک ګل ونه ستا پرنګ دا او حسی بین شین ششم زچ تا ته پکاته شم حسی بین شین ششم زچ تا ته پکاته شم یا خو ته نشه د بانګي یا نشه در کې د بانګ دا او پزړګي باندې شاهی کړي ته به تا جواد شاهی کړي پزړګي باندې شاهی کړي ته به تا جواد شاهی کړي چې پخپل ته اورنګي کو جو سره دا اورنګ دا او کتما باندې سوځيږي نو زه هم تا ته بلېګم کتما باندې سوځيږي نو زه هم تا ته بلېګم کدا شمه ته پتنګي شمه هم ستاله پتنګ دا او دنیا تاله ونه بولی ته دنیا لې ونه بولی دنیا تالے ونے بولی تو دنیا لے ونے بولی تو دنیا سرا پجنگی دنیا تا سرا پجنگ دا او زخستاو دا جانان منی تصفدر دیر حیرانیم زخستاو دا جانان منی تصفدر دیر حیرانیم چه ولاری تا پننگی که ولار استا پننگ دا دیر منو نجی دا دین پس از خواست کم لیر محترم